دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبت یہ پارمان کلی ترازی پارمان کلی ترازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبت فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر دني مش بودي تسبوج مي مراديني والي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. اما بعد د منار اسلامي رادیو درنو اوریدونکو او په ځانګړي ډول د صحابه کرامو د سیرت مینوالو په دې هیله چې روغ او جوړ بیاست، خوشحاله یم چې یو ځل بیا هم ستاسو درانه چوپړ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابهو د سیرت په دې درس کې حاضر یمه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابهو د سیرت تیره لړۍ د هغه صحابهو سیرت ته ځانګړې شوې وه. کوم صحابه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د غزواتو او یا سریو مشری په غاړه باندې درلودله، چې په هغې کې اخیری صحابي عباد بن بشر رضی الله عنه په سیرت باندې په تیر درس کې خبره شوې وه. عباد بن بشر رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې یو جل القدر صحابي، الله رب العالمین ولله ښایسته اواز ورکړی. عائشة رضي الله عنها فرماي ويورز عباد بن بشر رضي الله عنه تلاوتكو. عباد بن بشر رضي الله عنه خيست أواز وغيت ما غقوني. رسول الله صلى الله عليه وسلم دي عباد بن بشر رضي الله عنه أواز تغقوني وبيذا خبر وكرا شهغ ذات لرسنا وصفت دا جزما في أمتك دي عباد رضي الله عنه بسير ماني صحابة فيدا كده. عباد بن بشر رضي الله عنه په یو کرامت باندې هم خبره شوې وه چې دا او اسید بن حذير رضي الله عنهما د رسول الله صلى الله عليه وسلم خوا ته راغلي وو. ناوخته پورې هغې سره ناست و، بیا چې کله ووتل د دې ومساګانو رڼاګانې شروع کړې. دا د دې دواړو صحابو کرامت و. عباد بن بشر رضي الله عنه شهادت باندې هم خبره شوې وه چې عباد بن بشر رضي الله عنه د مسيلمة الكذاب په خلاف په یمامې کې شهید شو. وروسته دې نه چې شل مشرکین هغې په خپل لاس باندې قتل کړل او په خپل لاس یې ووژل. د دې نه وروسته به انشاء الله العزیز د صحابه کرامو په سیرت کې د صحابو په یو بلې لړۍ باندې خبره وکړو. هغه صحابه چې د هغې په لاسونو باندې مختلف ځایونه فتحه شوي دي، د دې په سر کې به انشاء الله العزیز د هغه صحابو سیرت بیان کړو. کوم صحابه چې د فارس فاتحینو چې نن سبا د علاقې په ایران باندې یادیږي، القانة الفاتحون لبلاد فارس، په دې کې مشهور صحابه کرام اول حذیفه ابن الیمان العبسي رضی الله عنه ده، بل نعمان بن مقرن المزني رضی الله عنه ده، بل براء بن عازب الانصاري رضی الله عنه ده، بل ضرار بن الخطاب رضی الله عنه ده، بل السائب بن الأقرع الثقفي رضي الله عنه، بل القعقاع بن عمر التميمي رضي الله عنه، بل جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه، بل عبد الله بن عبد الله بن عتبان رضي الله عنهم أجمعين. دا خبرهم دي أدواني وردة كيديشي بازي بدي صحابوك هذا صحابي كدغي سيرتنا بتيرو درسنوك بيان شوي نبلي وجباني دغه صحابه او سیرت به بیا ان شاء الله العزیز دوباره نه بیانول دوباره بیانول ته به ضرورت نه. نه هغه صحابه کرام په جماعت کې چې دغه په لاس باندې الله رب العالمین فارس او ایران فتح کړل،
يو بديك الصحابي الكبير صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتح ماه والدينور أبو عبد الله حذيفة ابن اليمان العبسي رضي الله عنه ذي حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه فصحابوك هذا صحابي ذي شديد صاحب السر والكيجي ذي رسول الله صلى الله عليه وسلم خاص رازدار ملقره رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتدي منافقان ليس وركدو او دي منافقان نمونه ورتخوذيو چفلان كيه سره دا منافق ده وفلان كيه سره دا منافق ده حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه اسم كنيه ذا أبو عبد الله حذيفة ابن اليمان ابن جابر ابن أسيد ابن عمرو ابن مالك لحذيفة ابن اليمان رضي الله عنه لارج في يمان باني مشهور ده دي خفل نم ده حسل دي وجه داوة لحذيفة رضي الله عنه لار يمان رضي الله عنه دي بخفل قوم كي قتل كدو أو سكساني وجلو ده بي مديني تاو تختيده أو بني عبد الأشهل قبلي سري ألتا حلف وترون وكف لذي وجهنا بيقوم ارتا يمان نما خيست وجه داوة زكا أنصار دي تبا يمانيان ويلكيدو أو دي حذيفة رضي الله عنه فلار دي وسر حلف وترون ودي وجهنا دا في يمان باني مشهورش دي حذيفة رضي الله عنه مور أنصارية زرانة دا دي بني عبد الأشهل قبلينة چنومي دي رباب بنت كعب ابن عدي ابن عبد الأشهل دي حذيفة رضي الله عنه ودي غير فلار دي إسلام واقعاء غدانة لبني عبس قبلي ومسلمانانو كي أول لسك سانجي برسول الله صلى الله عليه وسلم بان إيمانه السام راوريو يو بديك دي حذيفة رضي الله عنه لارو يمان رضي الله عنه دي حذيفة رضي الله عنه دي فزيلت لبارة دا خبرهم كافدة حديث كرازي علقما رحمه الله دا شام تلار أو يجمات لراغب وجمات كي دوركات منزوك أو بي دعا وكرا اللهم ارزقني جليسا يا الله رب العالمين تمات يونيك ملقل لا فيدا كي زد غي سر كين مو دا غي سر ديني مذاكره وكما ابو الدرداء رضي الله عنه سر دا كين است ابو الدرداء رضي الله عنه ورتويل ويتدي كمزي اغي ورتل زدي كوفيما ابو الدرداء رضي الله عنه ورتوي واليس فيكم صاحب السر اي بتاسو كي هغه كس نشته چا غد رسول الله صلى الله عليه وسلم خاص رازدارو ابي ورتويل اليس فيكم الذي أجاره الله على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم من الشيطان أي بتاسو كي هغا كس نشتده كم كس لچه رسول الله صلى الله عليه وسلم وجمع ماني الله رب العالمين ده شيطان نپناور كدوا عمار بن ياسر رضي الله عنه يادو وبيويلي أي بتاسو كي صاحب السواك هغا كس چه غبد رسول الله صلى الله عليه وسلم لپارا مسواك تيارو او در رسول الله صلى الله عليه وسلم لپاره به بالغت یارو اي پتاسو کی دا کسان نشته ده نو مقصد په دې خبره کې هغه دا چې حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه یو فضیلت غدا ده زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم خاص رازدارو علي بن ابي طالب رضي الله عنه نه ورز پختنه وشو ده حذيفة رضي الله عنه مبارک وغي ویلی وی کان اعلم الناس بالمنافقين حذيفة رضي الله عنه وملګرو کې هغه ملګرو چیز منافقان مبارك دیتا پورا معلومات ذکر رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دیتا منافقان خود دلیو دی وجن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ مبارك رازی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ بحذیفة رضی اللہ عنہ تولی ویستاری پلابانی قسمی زمان نمخو برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تالب منافقانو کی نیدر کرے حذیفة بن الیمان رضی اللہ عنہ ورتولی ویستانم با منافقانو کی نشتدے خدا خبره زستان علاوه بل چاته نشم کوله چې ما ته هر یو ملګری من راوي او ما ته وي چې ایا زمانم به منافقانو کی یو کنبی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو راز ده او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سر ده چې ما ساتل ده نو دې حدیث نه خو یو دا خبره معلومیږي چې حذیفة رضی الله عنه به رسول الله صلی الله علیه وسلم راز ساته او دا راز ساتل دا ډیره مهمه او ډیره اړینه خبره ده دې وجنه د عربی مشهور متل وي سرک اسیرک وي ستا راز دا ستا قیدي او ستا بندي ده خو لیکن که چیرته ته راولګېږي او دا خپل لاز افشا کي نو صرت اسیره بیا به ته د راز قیدي او د دې راز بندي وګرځېږي دې وجنه د راز هره خبره هر چا ته نه یې کول پکار ځکه انسان بیا په دې لارې کې د ډیرو مشکلاتو سره مخامخ کیږي
لحذيفة رضي الله عنه في واقعيك بل ناشنا لعبرة خبر خدادة شعمر ان الخطاب رضي الله عنه سرد دمر جلالتنا او سرد دمر اللوي شاننا اغد منافقتنا يريقي او حذيفة رضي الله عنه توي ورسول الله صلى الله عليه وسلم خب زمان تالف منافقانو كي نيدر كده سردين شعمر ان الخطاب رضي الله عنه تا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دي جنت زير وركده المسلمانان دهم خليفة دي رسول الله صلى الله عليه وسلم يليو وكما لارش عمر رضي الله عنه لارش فغلار باني بي شيطان نشت لي شيطان بدي عمر ان الخطاب رضي الله عنه لار بدلولا لار بيرتفري خستلا دمر بهترين صحابي چه دي اغي فزايلو باني مستقل درسونه كيجي اغني منافقتنا يريجي وحسرته وبسوز زمن وساسو بحال باني چه طول كارونم دي منافقت دي او طول كارونم دي اسلامي شريعتنا ودي اغي دي اصولنا خلاف دي باهم من سر دائرة چرت پيدا نشوا چه منغا چرت بمنافقت كي مبتلاني حسن بسر رحمه الله بدا خبرك ولا چه ما خافه الا مؤمن ولا امنه الا منافق ومنافقتنا هغا انسان يريجي چه كم انسان حقيقي مؤمني او كم يو انسان چه دي منافقتنا بغمي او يرى دا منافقت ببچاكي او دادي عبدالله ابن ابي ابن سلول ليوك شيو نو دغا انسان فهك لماني دا خطر موجودة دا چه دا انسان با منافقت كي گير شو بمنافقت كي بدا انسان مبتلاش ابن ابي مريك رحمه الله فرمي وما دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دير ملگري رالان دي كريو كلهم يخاف النفاق على نفسه اغا طول فزان ماني دي منافقت نيريدل ودي منافقت نيريدل دا پا حقيقت كي ايمان دي او كم يو انسان چه دي منافقت نيريگي دا انسان مومن دي او كم يو انسان چه بغمينو دا انسان دي مشكلاتو سر مخامخ كي دلش يحذيفة ان اليمان رضي الله عنه يو ناشنا خصوصيت چه دي لالله رب العالمين ورکره وغداو حذيفة رضي الله عنه بويله والله إني لأعلم الناس بكل فتنة هي كائنة فيما بيني وبين الساعة وزماني فاللاباني قسمي طول هغا فتني جزماء ودي قيمت بما بين كرازي ما تدي طول فتنو ببارك معلومات اشتره لدي خبر دا معنى ندا شي حذيفة رضي الله عنه بغيب باني فويدنا بل كرسول الله صلى الله عليه وسلم ديت دا مشكلات ودا طول فتني دا بياني كريوي دي وحي بزرعي باني ديتا دا خبر معلومة شويوة دي وجن حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه فرماي ويخلق بهميش دي رسول الله صلى الله عليه وسلمنا دي خير بباركي بختنا كولا او ما بدي رسول الله صلى الله عليه وسلمنا دي شر بباركي بختنا كولا دا دي وجن ويزد دينا يري دلما چه چرت دا شر ما رالان دينكي دي شر نيرا كول او دي شر فباركي زان خبره ولي دي لبارك زده دي شر نزان بچكما دا مهمة خبره دا زكا كچير تيو انسان دي شر نمي خبره غا شر نبيجني دي خير دي شر فما بين كي تميز وفرق نشي كولي نو دا انسان بيا زان هم دي شر نشي بچكولي دي شر معلومة ول دي لبارك مسلمان تي نزان وساتي دا دير مهمة خبره دا عمار ابن ياسر او دي حذيفين من اليمان رضي الله عنهما وما بين كرسول الله صلى الله عليه وسلم رور ولقائم كروا لحذيفة ابن اليمان رضي الله عنه جهادنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم لمشري لاندي حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه سرد دينا شب رسول الله صلى الله عليه وسلم بخوا إيمان وإسلام را ورد سرد اخبر بلارنا وحذيفة رضي الله عنه دي بدر غزويتا ندي حاضر شوي او دي وجد هذا حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه فرمي وزر او زما بلار دوانا بدر تنيو حاضر شوي دي اغي وجه داوا وما او بلار ميرادة وكرا چه مونغا بدر تلار شو بلاري كي مونغا قريش ووني ولو او قريش ومونغ تويلي چه انكم تريدون محمدا ستاسو ارادة دا چه تاسو دي رسول الله صلى الله عليه وسلم خواه تلار شي او دي اغي سر ملگري شي وزمان پا خلاب باني وجنگي گي وما بلار مرتويلة ما نريد إلا المدينة منغا مديني بتربان روان دي جنگ پا نيت باندي او پا دي نيت باندي نيورا وطلي شو منغا بد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر ودريگو او استاسو بخلاب بجنگو حذيفة رضي الله عنه فرماي ويمان وزما بلار يمان رضي الله عنهنا المشركين لوزونا واخستل او عهدونا إلانا واخستل
او مونگا ورطا پدی عهد و پدی لوس کی دا خبر وکڑا چی لنن صرفن الى المدینة ولا نقاتل معه چی مونگا بخام خام دینی تزو او دا رسول الله صلى الله عليه وسلم سربا تاسو بمقابل کی بجنگ کی برخن اخلو وی کرا چی مونگا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم خوال راغلو او رسول الله صلى الله عليه وسلم تم دا خبر وکڑا رسول الله صلى الله عليه وسلم تویل سیدا تاسو دې خلکو سره لوز او عهد کړره بجنګ ور سره مکه وای نور دې په مقابل کې دې الله رب العالمین نمرسته غواړي چې الله رب العالمین مجاهدین له فتح او کامیابی ورکي دې وجنه حذیفه بن الیمان رضی الله عنه دې رسول الله صلى الله عليه وسلم سره بدر ته نه حاضر شوه امام مسلم رحمه الله دا روایت په خپل کتاب کې ذکر کړه ده امام نووي رحمه الله چې کوم بابونه ذکر کړی دي دا په کتاب الجهاد باب الوفاء بالعهد کې ذکر شوی دی امام احمد بن حنبل رحمه الله هم ذکر کړی دی نو دې نه دا خبره معلومیږي چې عهد او په لوز باندې وفا کول دا په اسلام کې ډیره یو مهمه خبره ده چې باید مسلمان دې ته متوجه شي او دې ته باید د مسلمان پام او سوچ چې په لوزونو کې او په عهدونو کې باید مسلمان د چا سره خلاف ونه کړي او د چا سره لوز او د چا سره عهد مات نه کړي او بیا د دې نه وروسته حذیفه رضی الله عنه د دې پلار او د دې ورور صفوان بن الیمان دیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره احد ته حاضر شوی دی خندق ته او د دې نه وروسته نورو غزواتو ته هم حاضر شوی دی خو دومره ده چې د حذیفه رضی الله عنه پلار یمان هغه په احد کې شهید کیږي په خطایي باندې د مسلمانانو د لاسه چې د هغې واقعه وروسته بیانو د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه د پلار حاضرېدل احد ته او د هغې شهید کیدل د مسلمانانو د لاسه په خطایي او د حذیفه رضی الله عنه عفو جاهدینو ته او صحابو ته کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د احد په طرف باندې روان شه حسن بن جابر چې دا د حذیفه رضی الله عنه پلار و چې په یمان باندې مشهور دی او ثابت بن وقش دا دواړه سپینګیري او مشرانو دیو دی ماشومانو زنانو سره یو کندو ته وختل او ګوري چې صحابه کرام او ملګري او حته تللی دي یو بل ته ویلې چې دلته مونږ او تاسو د شي انتظار کوو ملګري رانه ټول تللی دي جهادونو ته او ما او تا دلته ولاړ یو نو دواړه د مسلمانانو پسې شول او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته یې ځان ورسو د دې لپاره چې مونږ شهادت ترلاسه کړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دشمنانو سره جنگ وکړو کله چې دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم معسكر ته ورسېدل ثابت بن وقش الانصاری رضی الله عنه دا د مشرکینو په ګزارونو کې شهید شو او مسلمانانو په ناخبرتیا کې د حذیفه رضی الله عنه په پلار باندې چې حسل خپل نوم دی او په یمان باندې مشهور و په دې باندې راکېښوستله او تورو ګزارونه یې په دې باندې وکړل حذیفه رضی الله عنه اواز وکړه چې ابي ابي دا زما پلار دی او زما پلار دی خو ریکین دا د صحابه کرامو د لاسه دلته ووژلش حذیفه رضی الله عنه وویل چې یغفر الله لکم الله رب العالمین دې تاسو ته بخنه وکړي او الله رب العالمین دې تاسو معاف کړي او د دې دیت حذیفه رضی الله عنه مسلمانانو ته صدقه کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د دې واقعي نه خبر شو چې دا واقعه امام بخاري رحمه الله هم په تفصیل سره ذکر کړې ده عائشه رضی الله عنها فرمایي وایي کله چې د احد ورځ شو مشرکینو شکست وخوړه ابلیس اواز وکړه چې ای عباد الله اخراکم ای د الله بندګانو خپل شا طرف ته متوجه شي او ګزارونه وکړي نو په دې کې د مسلمانانو اولو صفونو وروسته باندې ګزارونه شروع کړل نو په دې کې هغې پام نه و د حذیفه رضی الله عنه پلار هم په دې کې و هغې د لاسه دا شهید شو حذیفه رضی الله عنه دې ته وویلې چې الله دې تاسو ته بخنه وکړي د دې نه وروسته د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه په زندګۍ کې بله غزوه چې دی په هغې کې شرکت کړی دی هغه د خندق غزوه ده او د خندق په غزوې کې حذیفه بن الیمان رضی الله عنه ناشنا میړانه کړې ده حذیفه رضی الله عنه خپله دا واقعه ذکر کوي هغه په دې طریقې باندې په کوفې کې یو سړی و أغي حذيفة بن اليمان رضي الله عنه تقول يا أبا عبد الله أرأيتم رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبتموه أيتاس رسول الله صلى الله عليه وسلم لدلده أو لأغي سلم ملقرتوب كرده حذيفة رضي الله عنه تقول يا أورار
ما رسول الله صلى الله عليه وسلم لي دلده وغسر بملغرتوب هم كرده ودي راتويله كيف تصنعون تاسو بسنگه دي زندگي تيروله وما ورتويله زمنگه طول زندگي اغا دي مجاهده ودي کوششوا وضعيفة ابن اليمان رضي الله عنه ورتبه دي خندق واقعا ذكر کرده ومنگه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا فخندق كي ورسول الله صلى الله عليه وسلم منزوك او دي منزن رسته منت متوجيش او دا خبره وكرا چه من رجل يقوم فينظر لنا ما فعل القوم ثم يرجع ورسول الله صلى الله عليه وسلم يولي بدي ملقرو كي دسي وملقره نشتده چه غلالشي او دي مشركين حالات معلوم كي او دي حالات وساري وبيرت منغل خبر راك او رسول الله صلى الله عليه وسلم دي كار سر يوشرتم لقوليو اغدا چه اي يكون رفيقي في الجنة دا انسان باب جنت كي زمام القري وضعيفة ابن اليمان رضي الله عنه ويماوي ويشاري كي زان راتاو كدو يوخو سخت يروا بل سخت ولقوا او بل سخت يخنيوا وملقرو كي چاز رخنك وسوق پانس يدل ورسول الله صلى الله عليه وسلم مات اوازوك او دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي خبري نزنشو ما تيري دلي ما دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر دليل نشو يلي چه يخني دا وقرمي دا او دي دينا بزد تيرشم او دا بش واغ بش ومات رسول الله صلى الله عليه وسلم يلي يا حذيفة اذهب فادخل في القوم فانظر ماذا يصنعون ولا تحدثن شيئا حتى تأتينا يا حذيفة لارشا او دي قوم مجلس تورنا نوزا او وګور چې دا خلک څه کوي د دې خبرې واوره او چا سره به خبرې نه کوي او چا ته به دا حال نه بیانې زما خو له به راشي او ما ته به دا حال بیان کړي وایي زه لاړم داسې حالت ده چې سخته سیلۍ ده ابو سفیان مجلس ته ننوتلم ابو سفیان د مجلس مشري کوله په دې مجلس کې وویلې چې یا معشر قریش ای د قریشو جماعت ته وګورئ چې ستاسو په خوا کې څوک ناشتې هر یو کس د خپل ملګری وګوري حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه ناشنا زرقتيا و چالاكتيا وقرا دلتا اغا دا وزما بخواكي و سريو اغا مكلك بلك راونيو وما ورتولي چه من انتا تسوكي اغيرا تخفل تعارفو كجز فلان كي و فلان كي ما حذيفة رضي الله عنه فرماي وبياب و سفيان دي خفل لخكر تا بيانو كبدي بيان كي ورتوي ويارا مونغو تاسو دسي خزي لنيو راغلي اسونم بكي هلاك شل اخانم بكي هلاك شل بني قريزو تا وقوري مونسري غدر وك اغه مون ته وی چې تاسو سره مونږه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې پاسون کو ورکه تاسو مونږ سره مالونه او یا مونږ سره کسان ګرو کوي او بری ورته ویلې وای دا سخته هوا تاسو ته معلومه ده چې د هوا سحالات دي په زمونږه د خیمه کې لره اوچتې کې دی خو ویلی او کړی بل طرف ته ولي او ویلې چې را زما خو نور دلته پاتې کېدل ته ځنه کیږي زما او تاسو هم ځانونه روزګار کې چې نور دې ځنه ځان وبس نو بری که ابو سفیان دا ولگیده خپل اوخی ونی ولا او پاغی بانی اوخته او دی مکی پا طرف بانی روانش حضیفه ابن الیمان رضی الله عنه فرمای وی کچیر تا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره نوی چه تبا نور هیس عملیات و هیس کارنامه نکه ما سیوا دی دی نشته دی دشمن حالات ما ترا نقل که وی پدی مجلس که ما کولشو چه ابو سفیان لیو گزار ورکم و دا زیب زیبانی یخ کمه فدي وقت كي ابو سفيان رضي الله عنه لا ايمان و اسلام ندر اوڑه فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر ومخي توده دل ابو سفيان رضي الله عنه تمي فدي وقت كي سونا ويلي فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم خوال راغلما رسول الله صلى الله عليه وسلم منسكو يو سادر پزان بانده تاخور کرو زي خواتا كي ناشتلما رسول الله صلى الله عليه وسلم دا سادر پما بانه هم راخور کرو او بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام واړو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تفصیلی واقعه بیان کړه چې زه تلی وم ابو سفیان مجلس ته حاضر شوی وم ابو سفیان په مجلس کې دغه پریکړه او دا فیصله وکړه چې نور د دې ځینه خپیس پکوو ځکه په دې کې زمونږ خیر نشته دی بری قریزه مونږ سره هم په غدر کې واقع دي او هغې مونږ سره په دې کار باندې مشوره نه راځي ودي حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه ناشنا بهادرية وناشنا شجاعته وناشنا زيركتيا ودي مسلمانان لبارة تحسس وتجسس كول او دي هغيو لبارة كافر وحالات بيان ول دي ببذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حذيفة رضي الله عنه تقول لكي تبا زما رفيقي في جنتك او كي انسان دي كافر لبارة جاسوسي كي او دي يهود ونصارى لبارة جاسوسي كي ودي حديث دي مفهومنا دا خبر معلوميكي
چې دغه انسان به په جهنم کې د یهودو نصارا او رفیق او د هغې ملګری او د هغې سره په جهنم کې غوپې وي او په جهنم کې به د هغې سره مزې کوي. ځکه المرء مع من احب، سړی به د هغه چا سره راپاسیږي چې د چا سره مینه یي. که چېرته د مسلمانانو سره دې مینه یي، مجاهدینو سره دې مینه یي، تا به الله رب العالمین د هغې په جماعت کې راپاسی. او که د یهودو نصارا او د هغې د عملاو سره دې مینه یي، نو الله رب العالمین به د هغې په جماعت کې راپاسی. د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه جهادونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته، حذیفه بن الیمان رضی الله عنه د یرموک په معرکې کې برخه اخیستې وه. سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه په قیادت چې قادسیه فتحه کېدله، په هغې کې هم حذیفه بن الیمان رضی الله عنه برخه اخیستې وه. د نهاوند فتحه چې په دې کې د مسلمانانو مشر اوله کې نعمان بن مقرن رضی الله عنه، په دې کې هم حذیفه بن الیمان رضی الله عنه برخه اخیستې وه. او د دې په سیر باندې نورې هم ډېرې غزوې او جهادونه شته ده چې په هغې کې حذیفه بن الیمان رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته برخه اخیستې ده. او ډېر په میړانه باندې حذیفه بن الیمان رضی الله عنه په دې جهادونو کې شرکت کړی دی. حذیفه بن الیمان رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې هغه جلیل القدر صحابي و. عمر بن الخطاب رضی الله عنه یو ورځ د ملګرو سره په یو کمرې کې ناست و. ملګرو ته ویلې وایي ستاسو په زړه باندې څه ارمانونه دي او څه ارزوګانې لرئ؟ نو چا ویله چې کاشکې ما له الله رب العالمین څه راکړی او ما د الله په لارې کې خرڅ کړی وی. چا ویلې کاشکې چې ما له الله رب العالمین نور جواهر راکړی وی او دا ما د الله رب العالمین په لارې کې مصرف کړی وی. عمر بن الخطاب رضی الله عنه ویلې وایي کاشکې چې په دې ناکامرې کې او په دې مجلس کې د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه او د ابو عبیده بن الجراح رضی الله عنه او د معاذ بن جبل رضی الله عنه په سیر باندې کسان وی استعملهم فی طاعت الله، چې ما دا د الله رب العالمین په طاعت کې او په جهادونو باندې او په ولایتونو باندې والیان مقرر کړی وی. د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه هغه کس و چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه د دې په سیر باندې کسانو ته ډیر خوشحالي ده. او د دغسې کسانو تمنا عمر بن الخطاب رضی الله عنه په خپلې زندګۍ کې کړې وه. حذیفه بن الیمان رضی الله عنه هغه صحابي و چې عثمان بن عفان رضی الله عنه له یې دا مشوره ورکړه چې دا خلک په قرآن کریم کې په یو لغت باندې راجمع کړه، د دې لپاره چې د خلکو په مابین کې اختلاف او د خلکو په مابین کې مشکلات رانشي. د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه یوه ناشنا خبره چې د هغې نه رانقل هغه دا وه، حذیفه رضی الله عنه به ویلې وایي هغه انسان هوښیار نه دی چې دنیا پرېږدي او د آخرت لپاره کار کوي، او هغه انسان هم هوښیار نه دی چې هغه آخرت پرېږدي او یوازې یوازې دنیا غم کوي. هغې به ویلې وایي هوښیار انسان هغه انسان دی چې کوم انسان هم دنیا ترلاسه کوي او هم آخرت ترلاسه کوي، د یو د وجې نه بل نه پرېږدي. دغه انسان به حذیفه رضی الله عنه ویلې وایي دا هوښیار انسان دی. حذیفه بن الیمان رضی الله عنه زد کدن چې کله راغی نو دا خبره یې کوله چې اعوذ بالله من صباح الى النار، یا الله رب العالمین د هغه سبا نه پناه غواړم چې زه په هغې کې جهنم ته داخلیږم. او دا یې دعا کوله چې هذه آخر ساعة من الدنيا، اللهم انك تعلم اني احبك فبارك لي في لقائك. یا الله رب العالمین دا زما په دنیا کې آخري ساعت دی، الله رب العالمین ته په دې باندې پوهېږې چې زما د تا سره مینه ده. یا الله رب العالمین ته ما له ستا په ملاقات کې برکت واچې او ته زما لپاره په هغې کې خیر واچې. حذیفه بن الیمان رضی الله عنه د زنکدن په وخت کې سخت ژړلې. ملګرو ورته وویلې وایي ته ولې ژاړې؟ حذیفه بن الیمان رضی الله عنه ورته وایي وایي ته په دې باندې نه ژاړم چې دنیا رانه پاتې کېږي او د دنیا نه ځمه، خو ما له ژړا په دې باندې راځي چې ما نه به الله رب العالمین راځي او که نه ما نه به الله رب العالمین ناراضی. په دې وجه باندې حذیفه بن الیمان رضی الله عنه ویلې وایي زه ژاړم چې دا معلومات نشته ده چې الله رب العالمین به ما نه راضی او که نه الله رب العالمین به ما نه ناراضی. حذیفه بن الیمان رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې جلیل القدر صحابي چې په مدائن کې وفات شوی دی، شپږ دېرش هجري کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې صاحب السر، هغه صحابي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته
فتنو مبارکی پورا تفصیل ورکړو د منافقانو نمونه ورته خودلیو حذیفه بن الیمان رضی الله عنه وی و ما بد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه همیش لپاره بشر مبارکی بختنه کوله هغه په دی وجه باندې دا بختنه به دی لپاره کوله چې ما الله رب العالمین د شر نه وساتي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د بدر نه وروسته په ټولو غزواتو کې شریک شوی دی لارې هم په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړ او پلار حسن نومېده دی اصلي نوم و یمان ورته دې وجه نه ویل کېږي چې د انصارو سره یې حلف و تړون و او پلار یې بیا په احد کې د مسلمانانو د لاسه ووژنه شه په خطایې کې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې د سیرت نننۍ خپرونه چې د هغه صحابه کرامو سیرت باندې خبره کېدله کوم صحابه چې د فارس فتح ته حاضر شوي دي او د هغې په لاس باندې الله رب العالمین فارس چې هغې ته ایران ویل کېږي دا فتحه شوی دی بیا چې په بلې خپرونې کې ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم تر هغې پورې م په بخون کې رب العالمین سپارم هر چیرته چې یاستئ کامیاب او بریالي اوسئ والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته لارښوونکي لکه ستوري د اسمان کلي ته راسي قافلې د محبت یې په ارمان کلي ته راسي په ارمان کلي ته راسي دا په ستورو سپینې لارې د جانان کلي ته راسي قافلې د محبت یې په ارمان کلي ته راسي په ارمان کلي ته راسي زلیدلی ستوري.